السلام علیکم امینوالو څنګه ستې ټیک ټاک امید لرم چې ټول با ټیک ټاک وي مینوالو تاسو کته شي زمنګ دا مرګره باندې تاسو سره منټ مارګریتا ډرینک شیر کړي دې ریسیپی باندې شیر کړي چې دا څنګه جوړیږي په دې کې کم آیټم یوز کیږي په دې کې کم شینه یوز کیږي مینوالو د دې ډرینک ډېر فائدې دي د وجود لپاره خاص کر ګرمینو کې د دې یوز ډېر زیاتی د دې استعمال ډېر زیاتی د دې مین وجدا د مینوالو چې دا یخی د یخوالي د وجدا خلق ډیر زیات یوز کوي مینوالو په دې کې کوم آیټمز یوز کیږي په دې کې کوم شینه یوز کیږي اغه منټ ته مونږ یو ته پودینه وو تاسو کته شي دا مرګره دی وخت کې پودینه ورچي مینوالو په دویم نمبر باندې په دې کې سالت یوز کیږي دې ته مونږ بلیک سالت وو یعنی مونږ ته مالګم وو دیتا ندی دا تاسو ته بازار کې په اسانه طریقه سره ملاوي دی شي مینوالو تاسو کته شي دا مرګره دی وخت کې لیمن پاوډر ورچي دې کې لیمن پاوډر یوز هم دی دم تاسو ته بازار کې په اسانه ملاوي دی شي مینوالو په دریم څلورم نمبر باندې دی کې تاسو ته مطلب سپرایټ یوز کیږي تاسو په کې سپرایټ یوز هم کوي شي مطلب بده کې دمدا څلور درې څلور آیټمز دی چې دی کې د استعمال کیږي مینوالو د دې ډیره زبردست ذایقه ډیر ښه ټیسټي مطلب ګرمیم دا ډیره مزه کوي مینوالو دا ویډیو هم ګورئ ټوله تر اخیره پورې ډیره مزیدار ویډیو راغلی بل مینوالو دا د مرګرو سم شیر کوي کم مرګری پاکستان کې دی کم افغانستان کې دی کم مرګری د ملک لبار دی مسافر دی دا ویډیو مسافرونه ډیر زیات خوښي هغه ډیر زیات په شوق سره ګوري مینوالو زستا سو ډیر مننه کوم زستا سو ډیر شکریا مدا کوم تاسو ډیر کم ټیم کې زما دا یوټیوب چینل مخې ته بوتلو ډیر مننه جزاک الله خیر مینوالو دا یوټیوب چینل سبسکرایب هم کوي دا د بیل نشان کاری دا د بیل نشان مر سره وه هی ټول مرګری د خپل ځان خیال هم ساتي ګرمي دا خپلم بار تر وځي او بو استعمال ډیر کوي ډیر زیات یو بس کوي زکه چې استا سوري کیږي مینوالو دا یوټیوب چینل ور سره سبسکرایب هم کوي دا د بیل نشان کاری دا د بیل نشان هم ور سره وهي ټول مرګری د خپل ځان خیال هم ساتي ډیر مننه جزاک الله خیر مینوالو دا ویډیو تاسو وګورئ د دې په اړه کې تاسو تاسو د کمنټ په ذریعہ باندې خپل رائے ورکوي شي چې دا ویډیو تاسو خوښه شوه ډیر مهرباني جزاک الله خیر د الله امان.